زب خپل زړه کې څنګه ستا مقام بل چاله ورکړم، زب خپل زړه کې څنګه ستا مقام بل چاله ورکړم، الله دې نکړي چې بدغه بام بل چاله ورکړم، زب خپل زړه کې څنګه ستا مقام بل چاله ورکړم، الله دې نکړي چې بدغه بام بل چاله ورکړم، راته ویل زما په مینه باندې شک مکوا، راته ویل زما په مینه باندې شک مکوا، یاره والله کستا ناموس او نام بل چاله ورکړم، زه قام پرست یم پښتون یم قام خرڅ نه یم، زه قام پرست یم پښتون یم قام خرڅ نه یم، ستر بهتر دی چې بدغه قام بل چاله ورکړم، دا څنګه کېدی شي چې په زړه کې به مې توس یو، دا څنګه کېدی شي چې په زړه کې به مې توس یو، زه به د خپل وجود اندام اندام بل چاله ورکړم، دا څنګه کېدی شي چې په زړه کې به مې توس یو، زه به د خپل وجود اندام اندام بل چاله ورکړم، دا محبت که محبت پورې خندا کوما، دا محبت که محبت پورې خندا کوما، سحر په یو خپل کړم او زړه ماښام بل چاله ورکړم، لتن دې مرمه خو چې تنده په ماحول کې وینم، لتن دې مرمه خو چې تنده په ماحول کې وینم، شاهد زه د خپلې برخې جام بل چاله ورکړم، د پښتونخوا رېډیو قدرمنو السلام علیکم، غږ دې د پښتونخوا رېډیو 2.2 پېښور او ستاسو کوربه شاهد علي شاهد په زمزمې پروګرام کې وړاندې کوي د مینې او خلوص نه ډک ډک سلامونه، نیکې هیلې او احترامات، په دغه هیله کې خوشحاله به یا تېره هفته به مو ډېره ښه تېره شوې وي، د ډېرو خوشحالو سره به تېره شوې وي، الله دې وکړي چې ستاسو د ژوند راتلونکي وختونه هم ښکلې حسین او ډېر مزیدار تېر شي، بالکل د یو نوي پروګرام سره یوه نوې ډالې مو ستاسو لپاره راوړې ده، حاضر یو او د ډېرو ښکلو انتخاب کلامونو سره، امید لرم چې نننی پروګرام به هم ستاسو د خوښې او ستاسو د معیار وړ وي، وجه هم دغه ده چې موږ ستاسو په مزاج پوهیږو، هغه رنګونه هغه پیغامات هغه کلامونه را لټوو په څه کې چې تاسو ته خوند او رنګ دواړه ملاوېږي، نو بالکل مننه کوم د خپل ملګري باسین خان مومن چې زما غږ کرنې خپلې غږ پورې در رسوي، تر تاسو پورې ستاسو ډېرې مینې تر ما پورې را رسوي، او د خپل ټیلیفون شمیره د هغه ملګرو دپاره ور یادوم، کوم ملګري چې زمونږ غږ یا په اولنی ځل اوري یا چې زمونږ نمبر هېر شوی وي او بیا زمونږ سره رابطه کول غواړي، 9214199 یعنی 9214199، او که درمونه بالکل نوې ملګري به ټیلیفون کوي، زاړه ملګري به نه کوي، کوم چې دوه درې پروګرامونو کې مخکې راغلي، دو پروګرامونو کې مخکې راغلي هغه به نه کوي، نورو نوو ملګرو ته به موقع ورکوي، او بالکل د پېښور سیمایز کوډ 0901 دا به د خپل نمبر نه وړاندې ډایل کوي، هغه ملګري چې د پېښور نه بهر دي موږ سره رابطه کول غواړي یا د خپل سلفون نه زموږ سره رابطه کول غواړي، نو 0901 به دغه نمبر نه وړاندې ډایل کوي، بالکل د پروګرام پرانسته ما د کم نظم نه وکړه، دغه نظم عنوان و چې د ښځې کم کور دی، میا ارشد د پبو سره تعلق ساتي او د هغوی دغه یو نظم زما تر لاس سره رسېدلی و، هغې ډېره ښه نمایندګي کړې وه، غوښتل مې چې ستاسو سماعتونو ته یې راورسم، ستاسو په وړاندې کېږدم، ځکه چې په دې ولس ضرورت دی، نور هم کوم ملګرو سره داسې قسمه نظمونه یعنې بالکل موږ ورته سترګې په لار یو او راټولو ستاسو دپاره د دې پروګرام دپاره، قدرمنو بالکل په دې پروګرام کې زما سره نور هم د ډېر خو ملګرو کلامونه دي، د تکړه ملګرو کلامونه دي، او دا وخت په دې برخه کې د پروګرام په دې برخه کې تاسو سره چاربیته شریکوم، په دغه چاربیتو باندې هم موږ ډېر کار وکړو، وخت په وخت هم د ډېرو تکړه تکړه خلکو چاربیته په مختلفو اهنګونو کې په نوو نوو رنګونو کې د تاسو لپاره راوړې، د تاسو سره مو شریکې کړې، نن مو بیا کوشش کړی دی د میا محمد زمان صاحب یوه چاربیته مو تاسو لپاره راوړې ده، چې په دغه چاربیته کې هغوی کومه موضوع راوړې ده، یقینا ستاسو به ډېره خوښه شي، ځکه چې دا ولسي ادب دی، ولسي رنګونه زمونږ هم زمونږ د شاعرۍ برخه ده، یوه کلتوري برخه ده، ډېر زیات خوند کوي چې څوک دغې په استعمالولو پوهېږي او چل ورله ورځي، نو د میا محمد زمان صاحب دغه چاربیته تاسو سره شریکوم، په دې کې کابل او ګلاب خپلو کې د یو بل سره خبرې کړې دي، په نباتاتو باندې لیکلې ده، نو میا محمد زمان صاحب وایي چې چمن او ګلاب، کبل او ګلاب دواړه گفتگو کوي چمن کې، کبل او ګلاب دواړه گفتگو کوي چمن کې، عاقل ورته غوښ عجیبه مناظره ده،
کبل او ګلاب دواړه گفتگو کوي چمن کې اکیله ورته غوښه عجیبه مناظره ده. گلاب اوے کبل تھا گلاب کبل او گلاب دوالا گپتگو کبھی چمن کے آکیلا ورتا وقش عجیبہ مناظر دا. گلاب اوے کبل تا سردار یم گلونو کی گلاب اوے کبل تا چراکڑ رب زینت تی گلون دی بیش میرا خود ستورو کی مہتابیم. کبل اوے گلاب تا گلاب اوے کبل تا چراکڑ رب زینت تی گلون دی بیش میرا خود ستورو کی مہتابیم. بوراو دا بلبل زما پا عشق کی رکابت تی خیستور تا چمن کے پیدا کڑ رب گلابیم. مقبولیم پا جہان کی حاصل کڑ میں شہرت تی پا دغ وجہ خوخ زد پکیر ہم دا نوابیم. مقبولیم پا جہان کے حاصل کڑی میں شہرت تے پا دغا وجہ خوخ زد پکیر ہم دا نوابیم. محپوس چل خزان یا مخان دم پچمن کے محپوس چل خزان یا مخان دم پچمن کے کبل او گلاب دوڑا گپتگو کوی چمن کے بغرا کڑی بیگا زما پا عشق شوگیر دا آکیلا ور تغوکش عجیبا مناظر دا. کبل و گلاب دوالا گپتگو کوی چمن کے آکیلا ور تغوکش عجیبا مناظر دا. کبل اوی گلاب تا زما شان دا تا نکم ندی کبل اوی گلاب تا زما شان دا تا نکم ندی کبل اوے گلاب تا زما شان دا تا نہ کم نہ دے بے لما نہ وو رہس مزد چمن نشتا دے خرب پکر غڑ بیا خوزے دا بنیادم نہ دے دا زما لوجی پکر زاغ و زغن نشتا دے خرب پکر غڑ بیا خوزے دا بنیادم نہ دے دا زما لوجی پکر زاغ و زغن نشتا دے رنگ میں بدل شوی پا گلے و پا شبنم نہ دے رنگ میں بدل شوی پا گلے و پا شبنم ندے چرتا کی ہم رنگ زما دا رنگ پا وطن نشتا دے رنگ میں بدل شوی پا گلے و پا شبنم ندے چرتا کی ہم رنگ زما دا رنگ پا وطن نشتا دے گرزی کی بنیادم پا ما سہر و ماسخوتن کی گرزی کی بنیادم پا ما سہر و ماسخوتن کی کبل او گلاب دوالا گپتگو کوی چمن کی مالیار میں سو سو وار اکڑی دا غنندار دا اکیلا ورتا وقش عجیبا مناظر دا. گرزی کی بنیادم پا ما سہر و ماس خوتن کی کبل او گلاب دوال گپتگو کوی چمن کی نحال کی یہ مچر تا خیست کڑے میں میرا دا آکیلا وقت پہ کیک دا جیبا مناظر دا. گلاب اوی کبل تا زما تن کی خوشبوئی دا
گلاب اوے کبل تا زما تن کی خوشبوئی دا لدغی وجی وور ز سردار یم گلونو کی غور زما پ وجہ پچمن کی خوشبوئی دا مثال یا چرتنشت د شاہان محلونو کی زما دا ہر پانے پ بدن کی خوشبوئی دا ایک دم زک پیغلے د زلپانو پ جالونو کی زما دا ہر پانے پ بدن کی خوشبوئی دا ایک دم زک پیغلے د زلپانو پ جالونو کی صفت میں ہمیشہ وی د بلبل پ دہن کی صفت میں ہمیشہ وی د بلبل پ دہن کی کبل او گلاب دواڑ گپتگو کوی چمن کی مالیار میں سو سو زل کڑے دا غنندار دا اکیلا وقت پہ کیک دا جیبا مناظر دا کبل او گلاب دواڑ گپتگو کوی چمن کی اکیلا وقت پہ کیک دا عجیبا مناظر دا کبل گلاب تا او یم خور کے خوش رنگ کبل گلاب تا او یم خور کے خوش رنگ ما سر پ خور اخ پسنا د کردگار یم کبل گلاب تا او یم خور کے خوش رنگ ما سر پ خور اخ پسنا د کردگار یم کالین یم دزم کے خون لرم د پالنگ کالین یم دزم کے خون لرم پ د پالنگ ازغی پ ما کی نشت د بی خار بی ازار یم زم مل یم دزمکی پچان لرم کلنگ خوراک د غوا غویو او هم د اس هم د خمار یم زم مل یم دزمکی پچان لرم کلنگ خوراک د غوا غویو او هم د اس هم د خمار یم زمانہ چھ سوک پاسی داغ یا نوی پلمن کی زمانہ چھ سوک پاسی داغ یا نوی پلمن کی کبل او گلاب دواڑ گپتگو کوی چمن کی مالیار زما پا جسم گردولی پوار دا اکیلا وقت پہ کیک دا عجیبا مناظر دا چمن کی گپتگو اکڑل دواڑو نباتاتو کبل دا اجزے پا وجہ اڑی تر نمبر دے چمن کی گپتگو اکڑل دواڑو نباتاتو کبل د اجزے په وجه اوڑی ترے نمبر دے بہتر اجزی گنی خالق د کائناتو بہتر اجزی گنی مالک د کائناتو لوہی خائی اللہ تچ خالق غنی اکبر دے بادشاہ د بادشاہان د رازق د مخلوقاتو شاہان ورته محتاج د کدارا او سکندر دے